افغانستان د آسیا په زړه کې پروت هیواد چې د مرکزی او سویلی آسیا په څلور لارې کې د شاوخوا 40 میلیونه نفوس په درلودو سره موقعیت لري. په 1425 زیږدیز کال د فارس له لارې افغانستان ته د اسلام مبارک دین راوړل شو چې 99.99% وګړي یې مسلمانان او له 90% ډیر یې د حنفي مذهب پیروان دي. د تاریخ په اوږدو کې د افغانانو خورا مشهور سلطنتونه تیر شوي دي، لکه غزنوي، غوري، خوارزمی، سوری او وروستی هغه ابدالی چې د ستر امپراتور اعلی حضرت احمد شاه بابا زرینه دوره په ډاګه کوي. افغانستان د جیوپولیټیک او ستراتیژیک موقعیت له کبله له شپږمې پیړۍ راهیسې د یرغلګرو پام ځان ته راړولی او دوه وروستۍ پیړۍ یې مهم هغه دي چې په 1939 1878 او 1919 کلونو کې انګریزانو درې ځلې پرله پسې پر افغانستان یرغل راوړ چې له تاریخي او نه هېرېدونکو ماتو سره مخامخ شول. د انګریز ښکېلاک له پرځولو وروسته څو لسیزې افغانستان د آرامۍ او هوساینې سا واخیسته، خو په 1990 زیږدیز کال شوروي اتحاد پر دې پاکه خاوره د خپل ظلم او بربریت یرغل راوړ چې د وطن او اسلام مجاهدینو یې شومې موخې له خاورو سره خاورې او له دې ماتې سره شوروي اتحاد دړې وړې شو، چې له برکته یې له منځنۍ آسیا تر ختیځې اروپا 15 هیوادونو آزادي ترلاسه کړه. را وروسته د بهرنیو لاسوهنو له کبله کورنۍ جګړې زور واخیست، خو د داخلي سبب د تامین او ساتلو په موخه امیر المؤمنین ملا محمد عمر مجاهد رحمه الله د اسلامي امارت بنسټ کېښود چې د وطن له سره یې د ټولو بدبختیو ټغر ټول کړ. خو امریکا او ناټو او د دوی متحدینو پر دې پاکه خاوره د یو خپلواک او ټولواک اسلامي نظام د تل پاتې کېدو زغم نه درلود، نو د 2001 زیږدیز کال د سپتمبر 11 پیښې وروسته افغانستان ته یوه جعلي بهانه جوړه کړه او د همدې کال په اکتوبر 1 نیټه پر افغانستان د صلیبي جګړې اعلان. On my orders, the United States military has begun strikes against Al-Qaeda terrorist training camps and military installations of the Taliban regime in Afghanistan. And now, the Taliban will pay a price. Given the nature and reach of our enemies, we will win this conflict. خو امیر المؤمنین ملا محمد عمر مجاهد رحمه الله په افغانستان د امریکایي جګړې له اعلان وروسته له بی بی سی سره په خبرو د جهاد سنگر ته د ورتلو په اړه داسې وویل: دا یو خورا غټ کار دی، انسانانو تر مقتضا او عقل لوړ دی. کار نه دی ورته، کار نه دی، دا الهي نصرت امیدواریو بلو خبره د امریکا د تچکېدو ده چې د لیست سره سه به انشاءالله ورسي د لیست د پایو خواته. سنگر سنگر وطن ته مې چې بل راغلی وې، ده تاریخ لسترگو هیچ هم نپتیگی دا چه امریکی شل کلونه پر افغانانو
هغو ناروا ظلمونو وحشتونو وجنو شپنی چاپو دیامو خلکو ربړولو او کړولو ته دوام ورکړ، خو مجاهدینو یې پر وړاندې د مقاومت، مبارزې او سرخیندنو ټینګ سنګر ونیو، چې له کبله یې امریکایانو ته بېشمېره ځاني او مالی تاوانونه واوښتل او بالاخره مجبور شول چې د دوحې مذاکراتو ته غاړه کیږدي. او د اسلامي امارت د مذاکراتو د پلاوي غړي او د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزي په ډاګه وویل که امریکایان نوزی نو په زوره یې باسو. مونږ په افغانستان کې خارجي قوتونه نه پرېږدو، خارجي قوتونه بل افغانستان وځي او کله افغانستان نه وځي ما درته وویل دا موږ مجبور کړي د مذاکراتو میز ته راغلي دي، خو که دوی ونوځي بیا به دوی په زوره له افغانستانه وځو. د دوحې د بریالیو مذاکراتو له کبله چې د اسلامي امارت موقف ټولې نړۍ ته څرګند شو، نو د تیرې ادارې د زوال ورځې پیل شوې. ولایتونه یو پر بل پسې سقوط شول او بالاخره په یوولسو ورځو کې د ټول افغانستان واګه د اسلامي امارت لاس ته پرېوت. د امریکایي عسکرو او د هغوی د ملاتړو وتل چټک شول، چې د سنبلې په نهمه نیټه وروستی امریکایي عسکر الوتکې ته پورته او دا د میړنیو وطن بیرته خپلو اصلي بچیانو او وارثینو ته ورپاتې شو. د الله جل جلاله په نصرت او پیرزوینې د کابل له فتحې وروسته افغانستان د هر اړخیز چټک پرمختګ پر لور د یو نوي څپرکي بل باب پرانست. په ارګه سپین توغ راپاند شو چې د بیا رغونې چارې ګړندۍ شوې او مجاهدینو د هیواد او ولس د امنیت د تامین لپاره ګړندۍ هڅې پیل کړي. ګران افغانستان د ښکلا او ښایست پر طبیعي او قدرتي منظرو سنگار شوی بڼ، چې د ډیرو تاریخي او سیاحتي اماکنو ترڅنګ د سترو تاریخي او علمي شخصیتونو یوازینی ټاټوبی ګڼل کیږي چې نړۍ یې مثال نه لري او یوازې نمونه یې د هیواد د عظمت او لوړتیا لپاره بسنه کوي، لکه امام ابو حنیفه رحمه الله، فخر الدین رازی، مولانا جلال الدین محمد بلخی، خواجه عبدالله انصاری، محمد ابن موسی خوارزمی، ابو نصر فارابی، ابن حبان بوستی، ابو ریحان البیرونی، ابن سینای بلخی، عبدالرحمن جامی، امام قتیبه بن سعید البغلانی، ابو داود سجستانی، حضرت نور المشایخ مجددی، سید جمال الدین افغان، مرحوم امیر المؤمنین ملا محمد عمر مجاهد رحمه الله، شهید امیر المؤمنین ملا اختر محمد منصور تقبله الله او نور. افغانستان په نړۍ کې د بډای فرهنګ او دودونو له کبله د نوم او نښان څښتن، چې مشهور ورزشي لوبې، مشهور خواړه، وچې او تازه میوې، قالینې، زعفران، انتیک توکی او قیمتي ډبرې لري. د اسلامي امارت له بیا ځلې واکمنېدو راهیسې بېساري پرمختګونه ترسره او سترې پروژې پیل شوې. د کانونو د استخراج پیل، د مخدره توکو له منځه وړل، د معتادینو درملنه، د بندونو جوړول، د لویو او وړو لارو رغونه، د ښارونو بڼې ته ښکلا ورکولو او سوداګري مخ په زیاتېدو ده. اوسمهال د ګران افغانستان په لویشت خاوره کې د ډاډمن امنیت داسې فضا تامین ده چې د نړۍ له هر ګوټ څخه ورته سیلانیان راځي. د پانګونې لپاره تر بل هر وخت ښه زمینه برابره ده چې نړیوال په ډاډه زړه ورته راتلای شي او موږ هم ورته ښه راغلاستو.